یاره ګنګه کارډونه واله بس زه نور په ساده نشم ګرځېدی ښه ولې نو چې چا له کارډ ورکومه نو راته ووایي دی سویم واده دی وایي ما خو لا ویله ده به غټ غټ بچي وایي دا د واده عمر دی چې تاسو ولې اوس واده کوئ نو تاسو مړه ناجیزه وکړه چې هغه اوس مکمل لکه عمر پې تېر شو د هغه څه موږ ته د خپل عمر هم پته نه لګي خو د هغه خو بس 15-16 ورځې عمر پاتې دی باقي نو صحیح ده خو مړه بس خلکو چا به ورته سوي چا به ورته سوي نو بس د هغې د لاسه مړه موږ څوک وو در اصل کې حاجي صاحبو د دا عمر د واده نه دی دا به م وله مطلب دا دی چې لږ پخو عمر کې کړی وي او دا شل 15 کارو چې وي او دغه 46 سال به یو نه 46 کومه دی شناختي کارډ یې ما وکته د شپږو 50 کال دی تر راځه دا کارډونه خیر عمر یې ولږ زیات کې دغه 500 کې به لږ کم وي زه به ورته معذرت وکړم زه خو بس چې چاله ورځم چې بس زه ما ماپ کې راځه چې ورشو نو نیټه ښه ده دا ګوره دا کارونه هم چاپ کړي دي ما حاجي صاحب ټیک ته زه قصبګر یم دا زما کار دی خو لکه زه خو ټولو خلکو ته دا نشم ویلی چې دا سویم واده دی دا سویم واده دی ته راځه ما نه خور څوک تپوسونه کوي دا خو داسې وتلي داسې ته پوهېږي دا واده ستا دی ده نه دی نه نه دا داسې کار خو نه دی که نه موسیپیا موسیپیو څه چک شي له دې رانه ویستم منه تا نه به یو ځي او یا نه زمونږ غرې پلاره ده د دړوال کې درله مسله دا دونه چغه څوک وایي خو دې یرولو سړیا داسې کار دی چې زه خو خلکو له ورلم په سده ګرځېدم دې رور ته مې دلې ووې بیا چې چا له کارډ ورکومه نو هغه ماته وایي دی سویم واده دی نو بس داسې کار دی چې نور کار باله زه هینډل کړم خیر دی کټونه مټونه باله راټول کړمه که نه دا خو ماشومان راټولي خو زه بیا راټول کړم او دا کارډونه زه دې په سدو کې نیمه ښه ما واده نه کوو وعلیکم سلام خو دې ورور مجبوره کړم دې وروڼو چې را واده وکړه خو واده ته زما نیت هم نه خو بس څوک مجبوري ډېر بده بلا ده اخو ټیک ته خو دا په کارداره چې دا دوی ته یو 40 کاله مخکې مجبوره کړې وې دا تاله یو 40 کاله مخکې واده کول پکار و خو زه بخار خالو بس کارونه زه نور نشم ګرځولی او که ته چاته وی نو باقي په واټساپ خلکو ته ووایه په واټساپ کې خو ما خلکو ته میسیجونه کړي دي خو ما له خلکو صرف لیاره کړې ته ووره ښه څه در کړي لکه منصفیه واده له خو به درځو خو دا راته ووایه ما خو ویلي ستا به واده شوي ته ستا به غټ غټ بچي دا د دویم واده دی او که څه حساب دی سپا څنګه چل دی یار ما خو وی چې دا د پهله واده دی که دویم واده دی که دریم واده دی ما خو اورېدلي چې غټ غټ بچي به دي او ته ډېر خوشحالېږې دی واده ته منصفیه زه نه مانېږم وروره به زه خو ډېر خوشحاله شوم ستا په واده باندې خو دا راته ووایه چې دا د سویم واده دی دویم دی که ړومبی دی ما خو ستا به غټ غټ بچي واوره نو دقه خو درته زه وایم که نه زه خو په جیز لګیا یم په ناجیزه خو نیمه لګیا والله چې بلکل د دې خلکو مرس کې کار ښه نو اوس به څه کوو نو بس اوس به دا کوو چې دا نننۍ دیاړي ماله راکې او باقي دا سبا به دا کارډونه رو رو ګرځئ چې ده ته پته ولګي چې دا نننۍ ورځ ما د ټاټکي نه سخته تېره کړې او که نه د بیبې بس لاړم ښه یزویه چرګه کلکه ونیسه چېرته د نه تښتي دا بیبي نه تښتي نه نو دغه چیلو ته بیا ګیا واچوه زه لاړم ښه یزویه دا چرګه دې ترور له ورکه او ته یې دا یې مور را کړې او بل چا یې ور نه کړې ها نه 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 ډایرکټ مې ترور له ورکومه ښه چې ستا اوس مړې ژوندي هم برابر یو چې ما له یو بسکټ مسکټ راوړي ښه لاړم ځه یزویه دا جامې خو یې بدلې که که نه ډېرې زیاتې خیرنې دي او دا څادر دې کوز کا نه بیبي بس ټیک دي جامې ښه بس خالي چرګه ورکوم او راځم اتې ځه بیا واچم ګیا له زمانو څه بیا بدلوم زه به زه ته کور ته ځه ماما چرګه خو یې پټه کړې نه ده چرګه خو دې پټه کړې نه ده دونه عقلي راته نه دي ښودلي وایي بله را باندې ډېره بده ولګېده خو زه خو دې دې صبر راکړي نو ماما چرګه راکړه دا څو ده راځي خو مړه رسو ده ولې دا سامان ډېره چې دا رسو ده څه خرڅو هسې تپوس مې نه کوو مه کوه تپوسونه مانه مه کوه یار وایي تپوس مې نه کوه
دا چرګه خو نه خرڅې نه نه بچې نه خرڅوم ښه څوک وایي دا چرګه خو نه خرڅې دا څه ورکړه چې پټې کړم مړه چې پټه ونیسمه ویم را باندې ناوخته کړ ودرېږه ولې دې لاس کې دې څه دي دا چرګه ده که نه ولې ولې دا ولې ماما دا څه دي ولې څلورمه چرګه چې زما نه پټېږي زه یم چې دا چرګې ما نه څوک پټوي مسلمانه دا خو رانه بیا هم تپوس کوي دا چرګه ده په څو ده څوک وایي دا چرګه خرڅې نو دا خو مې د خلکو د لاسه د څادر لاندې پټه کړه مور مې راکړې ترور له مې وړمه په دې نه یو مړه بس را باندې کړلو خیر خفه نه شروع کړي بس نو بس په خفګان به څه وکړو موږ له خو د هډوکي مات کړل فلاور خو سړی لږ دونه تپوس وکړي نو بیا د هغې نه بعد کار کوه تاسو مخکې وایلو کې بیا وروسته تپوس وکړئ خفه نه شئ پرېږده مړه مونږ همسې بد وکړل د مور هم ونه منل دا جامې هم بدلې نه کړې دا څادر هم کور کې پرېښو کار به ټول ټیک و مړه دا چلي که نه څه دي حاجي صاحبو دا کور ماته داسې چا نه پېخچا نه ښکاري پته نه لګي چې دلته ما ماشوموالي تېر کړی دی یا دا ما چېرته په خوب کې لیدلی دی څه چل خو داسې شته چې دا کور ماته داسې خپل خپل شان ښکاري دا کور زما دی او ته زما زوی او ټیک شوه او نو ته اوس خپل کور نه پېژنې نه نه دونه نشر یې کړې ده ها وایي دا زما کور دی یاد دا ته پکې دا وړې څه خبره وړې یاد ځه نه نو چې دا زما کور دی نو ته ما شړې ولې دونه نشر یې کړې ده چې په ځان نه پوهېږي په حال نه وایي